بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، من دا خبره کړې وه تېر شوي هفته کې چې د الله د راضي کولو اسباب به بیانو، خو نن به موضوع بدلی، داسې موضوع چې هغه د دې وخت سره ډېره مناسب ده، او داسې نصیحت چې هغه د دې وخت سره ډېر مناسب دی، او هغه نصیحت چې تعلق ساتي د دې خبرې سره چې اسلامي او هجري یو کال ختم شو، زموږ د ژوند نه یو کال هغه کم شو. خبره به کوو په دې مجلس کې چې موږ په دې یو کال کې څه بېللي دي، څه ګټلي، او موږ چېرته سوچ کړی دی چې یو کال زموږ د ژوند نه کم شو که نه غافله یو. خبره به د دې په باره کې کوو. د شپې او ورځې د دې د تېرېده او د دې د اوړېده راوړېده دا د الله رب العزت قدرت دی او نظام دی، او د کوم وخت نه چې هغه د ځمکې او اسمانونه او د دنیا پیدا کړې ده دا نظام روان دی. دا د چا دپاره ولاړ نه دی چېره پلانې هغه ډېر نیکعمله سړی دی، پلانې ډېر لوی بزرګ دی، د هغه دپاره شپه ولاړه، د هغه دپاره ورځ ولاړه، نه. او که چېرته څوک درته داسې څه قصه کوي که نه چې یو بزرګ و یا پلانې دینداره سړی و او هغه مازدیګر لمونځ پې لیټ شو، الله ورته نور ودرولی او نور ډوبېده، دا ټولې خود ساخته خبرې دي بې دلیله. که شپې ورځې د چا دپاره ودرېدې یا د چا د مرګ سره ودرېدې، نو د رسول صلی الله علیه وسلم د تګ نه وروسته به د دنیا د سره مخکې تلی نه. اصل کې خبره په هغې ځان پوه کړې، الله د دنیا د یو کس دپاره نه ده پیدا کړې، یا د یو چا د مخه نه ده پیدا کړې. د دنیا الله پیدا کړې دې دپاره ده الا لیعبدون، چې موږ د الله بندګي وکړو. دا د فلاني او د علاني دپاره نه ده. که د یو کس دپاره الله پیدا کړی وی، نو بیا د هغه کس د ژوند سره به د دنیا ختمېدې او صرف د هغه د ژوند سره به شروع کېدې. څومره بېشماره مخلوق د الله راغلی دی او تلی دی، او دا شته چې دی دا به ځي او نور به راځي. نو د شپې ورځې اورېده د الله یو نظام دی، روان دی د هغه قیامته پورې. او الله رب العزت سورة النور کې وایي يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. الله د شپې او د ورځې اړی راړی هسې بې فایدې نه دي. إن في ذلك لعبرة، په دې کې ډېر لوی عبرت او نصیحت دی، خو د هر چا دپاره نه، لأولي الأبصار، د عقل خاوندان، د سوچ خاوندان، د فکر خاوندان، د هغوی دپاره دې کې لوی درس پروت دی. نو زه هم دا غواړم چې موږ دا لږ وخت هم په دې عبرت او په دې نصیحت کې تیر کړو چې د شپې ورځې چې تېرې شوې او یو کال لاړ زموږ د ژوند نه، نو په دې کې لږ سوچ پکار دی. یو کال رخصت شو او لاړو په سفر باندې، بل کال زموږ په ژوند کې راننوتو، او رسول صلی الله علیه وسلم یو حدیث کې وایي كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها او موبقها. هر سړی چې سهار راپاسي که نه، نو دې ځان خرڅوي. هر سړی چې راپاسي دنیا کې چې څوک هم دی، دې چې راپاسي روزانه، نو دې ځان خرڅوي، یا ځان
د جهنم نه ازادۍ یا ځان جهنم ته ګزاري. څنګه؟ لکه ته چې راپاسې روزانه یا خو ته ځان په دې خرڅې، ځان خرڅ کې په بدل کې د الله رضا لټې، یا ته ځان خرڅ کې په بدل کې د شیطان اطاعت او د خواهشاتو تابعداري. نو په دې دوو کې یو د درېیمه لار بله نشته. ما ورته چې روزانه به موږ راشي که نه هره ورځ، نو یا خو ځان د جهنم نه ازادو یا ځان د جهنم حقدار کوو. سوال دا دی چې دا یو کال چې زموږ د ژوند نه کم شو، په دې یو کال کې به موږ ځان د جهنم نه آزاد کړی که نه ځان به د جهنم حقدار کړی. دا د سوچ خبره ده، دا د فکر خبره. ته لږ ساعت له کښېنه ځان سره. یو کال کې څومره حادثې وشوې، په دې یو کال کې معمولي ورځې نه دي که نه، لږې ورځې نه دي. څومره خلک په دې یو کال کې هغه به خوشحاله شوي، څومره خلک به په دې کې بدبخته شوي، څومره به بیماریانې په خلکو راغلي، څومره به ښه شوي، څومره ماشومانان به یتیمانان شوي، څومره زنانه به کونډې شوي، او څومره مریضان به الله روغ کړي، او څومره روغ به خاورو لتلي، څومره کورونه به د ماشوم په پیدایش باندې په دې یو کال کې خوشحاله شوي، او څومره کورونه به د یو خپل په تک باندې غمجنه شوي. او دغه ورځې اوړېدې او پای کې خوشحالیانې وي او پای کې غمونه مو ورسره دا یاده که، او په هغې کې ګناهونه مو او پای کې دینداري مو. په دې یو کال کې به موږ چې دا کم ناست یو، کوم چې زما دا خبرې اوري، موږ کې به څومره خلکو دینداري کړي، ځان به په الله باندې بخلی. په دې یو کال کې به داسې خلک ومي بدبخته چې هغوی به ځان د جهنم حقدار کړی. خوشحاله او خوش قسمته او خوشبخته انسان هغه دی چې یو کال د هغه په ژوند کې تیر شو او د هغه په دیندارۍ کې ترقي راله. او حدیث کې راځي یو کس د رسول صلی الله علیه وسلم خواله راغی، یا رسول الله ای الناس خیر، په دې خلکو کې غوره کم یو دی؟ رسول صلی الله علیه وسلم ورته وی من طال عمره وحسن عمله، چاله چې الله اوږد ژوند ورکړي او ښایسته عمل وله ورکړي. اوږد ژوند او ښایسته عمل دا خوشبخته انسان ته نصیب کیږي. یعنی یو کال تا تیر کو سره د دیندارۍ ته ډېر اوچت انسان یې، دا د رسول وسلم ګواهي ده. عمر اوږدېده څه نعمت نه دی یوازې خالي. یو سړي عمر اوږد شي هغه په ګناهونو او فسق او فجور کې، دا څه عمر دی؟ بیا چا تپوس وکړو یا رسول الله فای الناس شر، په دې خلکو کې بدبخته خلک کم یو دي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وی من طال عمره وساء عمله، د چا چې عمر اوږد شي او عمل یې بد شي. اوس دا فیصله زه ستا باره کې نشم کولی او ته زما باره کې نشي کولی، خو تا ته د خپل ځان پته او ما ته د خپل ځان پته. دا یو کال چې ستا عمر کې تیر شو، یعنی یو کال ستا عمر زیات شو، دی یو کال کې ستا عمل ښه شوی دی که نه بد شوی دی؟ که چېرته ستا عمل برابر و، ستا د الله سره رابطه برابر وه، نو بیا خو امید دی انشاءالله چې ته دغه خلکو کې چې رسول صلی الله علیه وسلم چې دا غوره خلک دي. او که ستا عمل بد عملو او بدتر شوی دی، نو بیا خو خبره ډېره د سوچ او ډېره د یېرې خبره ده. موږ له پکار ده چې ځان ته کله نه کله نصیحت کوو. لازم نه ده چې یو عالم، یو شیخ، یو مشر، یو پوهه سړی، یو تجربه کار هغه به موږ ته نصیحت کوي. موږ به کله نه کله خپل ځان ته په خپله نصیحت کوو. او ځکه امام حسن بصري رحمه الله وایي ان العبد لا يزال بخير ما كان له واعظ من نفسه. انسان د هغه وخت پورې په خیر کې چې څو پورې د ده د نفس دته نصیحت کوي. هر ټیم خو موږ سره به څوک نه وي که نه. لکه یو کال زما د ژوند نه کم شو، په کار دا دی چې زما د ځان ماته دا ووایي چې پلانې ستا د ژوند نه ګوره یو کال لاړ، یو کال
سره د شپو سره د ورځو، یو کال سره د نیکیانو سره د بدیانو، یو کال سره د غمونو سره د خوشحالو. آخر تا د یو کال کې څه ګټلي دي او څه دي ویلي دي. زه د دنیا خبره نه کوم، د دنیا حسابونه خو موږ کله روزانه کوو، روزانه موږ کینو، کاغذ هم راغستی، ها پلانیه خیال هم نه دکاندار چې کله دکان بندوي دقه شان زه چې د دکاندار چې دکان بندوي حساب وکړي، د تاجر چې تجارت ختموي حساب کوي چې ما ورته هلک کېناستی چې زموږ د آخرت څه حساب کتاب روان دی. زه چې ډېر لږ خلک وي دا به یې کړی، ډېر لږ د ګوتو د شمار په اندازه به وي، لږ سړی کیني او دقه شان لکه څنګه چې دنیوي حساب کې حساب راواله. یو کال زما ژوند نه کم شو، په یو کال کې ما څومره نیکیانې کړي. انسان ته په خپله اندازه لګي دا یو کال چې ما تیر کو په دې کې چې زما کم اعمالو دا د دې لایق دي چې الله به ما وبخي، دا د ځان سره حساب دی. او ځکه به دغه عمر بن الخطاب رضی الله عنه دا ډېر ناشنا نصیحت دی د عمر رضی الله عنه. حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا وزنوها قبل ان توزنوا. د ځان سره حساب وکړئ مخکې له دې نه چې الله در سره حساب وکړي، او خپل اعمال وتلئ مخکې له دې نه چې قیامت په ورځ وتللی شي. معنی چې ما ورته هم خپل اعمال تللی شو، او موږ سره کم عقله نه یو، ماشومانان نه یو، دا خو د دین په باره کې موږ ځان کم عقل کړو. یعنې داسې د دنیا پیژنو داسې که نه چې په یو نظر کې دله موږ ټوله قیسه معلومه وو. ما ورته هم خپل عمل تللی، خپل کردار تللی شو. چې لږ ځان له کښېنه نن چې د شپې لاړې او سوچ وکړه عمل تلل. ګوره هسې یو مثال به درکړم، ته چې نن ماسخوتن نه بعد دې جومات کې ناست وې درس دې کوو، دا عمل ستا څنګه و؟ دې ته تلل وایي که نه؟ ستا چې د پلاني سره دا معامله ده دا څنګه ده؟ ستا چې د هغو سره دوی سره دغه او دا ټولې مسلې ځان ته رامخې ته کړه، ستا عمل څنګه دی؟ خو د قیامت په ورځ هم دغه کیسه ده. حساب وکړه ځان سره مخکې دې نه چې الله در سره حساب وکړي. ولې عمر رضی الله عنه دا وی بیا ویلي هم دي په دغه نصیحت کې مخکې، وی نن حساب اسان دی د سبا نه. نن به ما ورته کینو حساب به موږ له څه فایده راکړي؟ تاسو ته خیال دی؟ عمل به پته ولګي، دویمه فایده موږ ځان برابرولی شو. سبا ګوره برابرول نشته. نن زه کېناستم ما ځان سره حساب وکړو چې پلانیه ته څنګه روان یې؟ لار زما غلطه ده، عمل زما کمزوری، زه اوس هم سا کته به رکېږي، زه دا برابرولی شم. خو قیامت په ورځ چې راته وویلی شي چې عمل دی ګډوډ دی، نو بیا ته څنګه برابرې؟ بیا دنیا ته ستا واپس راتلی نشتې، موقع او دغه موقع ته ضایع کړه. نن حساب وکړه اسان دی، سبا له حساب ګران دی. دا د عمر بن خطاب رضی الله عنه نصیحت دی. نن خپل اعمال وتله، سبا به بیا ډېره ګرانې. سلفو کې یو عالم یو نیکمله انسان تیر شوی دی، میمون ابن مهران رحمه الله. هغه به وی لا یکون الرجل تقیا حتى يكون لنفسه اشد محاسبة من الشريك لشريكه. دا نصیحت په دې زړه ولیکئ. وی دا هغه وخته پورې یو سړی تقوادار او پرهیزګار نشي جوړېدی چې څو پورې د ځان سره د هغه حساب نه سخت حساب نه کړی کم حساب چې دی د خپل شریک او پارټنر سره کوي. دو کسان دی یو ځای تجارت کوي، نه کوي حساب یو بل سره، که نړنده کاته روانې او داسې بدګمانیانې پکې م راشي او یاره نه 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 او ده چې دا ګاډ او ده چې دا کور او دا جو هغه د ټولې قیسې دی روانې او په مخ هغه ته ټلیفون هغه سره کښېنه او دا څنګه لاړ او دا څنګه راغی. وایي چې د دې نه زیات حساب دې د ځان سره نه کړی ته تقوادار نه یې، د ځان سره هم حساب کوه. نو بیا یې ووایي څنګه به کوې؟ وحتى يعلم من أين ملبسه ومطعمه ومشربه. اگه حساب سره ځان سره ستا دا جامه د کوم ځای نه راځي، ستا دا خوراک ستا دا اسخاک دا حلال دی که دا حرام دی، ستا د الله سره رابطه څنګه ده، ستا د خلکو سره معاملات څنګه دي، ستا مونځ او دس څنګه دی،
ستا اذکار څنګه دي، ستا زکات څنګه دی، ستا روجې او داسې به ستا د حساب روان او چې څو پورې موت ته دا حساب د ځان سره کوو که نه نو موږ په خیر کې یو بیا. ولې ځکه چې موږ به یو بل ته وایو چې نه نور نه. د دنیوي چې کوم امتحانونه د هغې دپاره موږ د مخکې نه حساب کتاب لګو ناسو چې دې امتحان کې زه کامیاب شم. دقه شان د آخرت کامیاب دی که دې دنیا کې د آخرت امتحان دی، که دې دنیا کې دوله حساب ولګو که نه نو ته به هلته د آخرت کې کامیاب شي. د تشو دواګانو کار نه زه اکثر دې خلکو ته وایم زموږ د پښتنو اکثر خبره چې دواګانو ته پرېښودې دوا امید د الله نه او کوشش دا درې خبرې چې یو ځای شي که نه نو ته په آخرت کې کامیابېدی شي. په دې دریو کې یوازې نه چلیږي. لکه یو سړی صرف د الله نه امیدونه ساتي چې الله رحم غفور رحیم، الله غفور رحیم، صرف امیدونه باندې کار کله کېږي. یو سړی صرف تشې دعاګانې غواړي، نه امید شته نه عمل شته، دا څه دعاګانې دي؟ یو سړی عمل کوي او د الله نه ناامیده دی او نه الله ته فریاد کوي او نه دعا غواړي، دی په تاوان کې دی. ته به دا درې خبرې یو ځای چلوي، د الله نه به امید ساتي، دعاګانې به غواړي، کوشش او محنت او عمل به کوي. د هغې نه بعد یوه خبره مخکې روانه موږ به د ځان سره حساب کوو، موږ به ځان برابرو او چې څوک درته نصیحت وکړي که نه او ستا کوشش وکړي چې ته نیغې لارې ته شي د هغې شکریه ادا کوه. ورب الکعبه چې د فتنې په دې دور کې یو کس تا ته نصیحت کوي که نه نو لکه څنګه چې رسول الله وسلم ویلي دي وي د خلفای راشدین لار راونیسئ عضوا علیها بالنواجذ د جامې د غاښونه به بند کړئ. زه تا ته دا وایم په داسې ملګري، په داسې دوست، په داسې ورور د جامې د غاښونه را بند کړه، دې ته نه ګوره ګډوډ نه شي. تا سره چې څومره خلک هم کښېني په اساس ستا د آخرت غم ورسره نشتی چې دی به جنت ته ځي که دی به جهنم ته ځي. په دې دومره خلکو کې دغه کس دوه هغوی ستا د آخرت غم لري، دی ښه مضبوط را ونیسه، دی ته نه ګډوډ نه شي. من خو چې څوک راته ووایي چې یاره د پیسو د زیاتولو طریقه دا ده، راشه ما سره به په کار شي، راشه کاروبار، راشه پیسې، که دی دقه سړی دی زه منم دا د دې زموږ سره منډه ده، زموږ سره ښه دي، خو دا د دنیا قصه ده. د دې نه بعد به ما سره څه کېږي؟ او یو سړی دی زما د دنیا او د آخرت ورسره غم دی او هغه ماته نصیحت کوي او خیرخواهي کوي. نو زه یم چې داسې سړی ضایع کول دا لویه ضایع ده. ځکه عبدالله بن مسعود رضی الله عنه وایي، اوس دې خبرې ته غوږ کېږي، ما ندمت على شيء ندمي على يوم غربت شمسه نقص فيه أجلي ولم يزد فيه عملي. زه په یو شي باندې دومره نه یم ستومانه شوی، زه په یو شي باندې دومره نه یم خفه شوی، زه دومره نه یم پښیمانه شوی لکه څومره چې زه په هغه ورځ پسې خفه یم چې د هغه ورځې نور ډوب شي، زما عمر پکې کم شو، زما نیک عمل پکې زیات نه شو. مخکې رښتینه اوس دروغ وایي، مخکې دوکې دړاکې نه کول اوس یې شروع کړی، مخکې حرام نه خوړ اوس خوري، مخکې به یې تهجد کول اوس یې پرېښودي دي، مخکې به الله په لار کې مال لګول اوس یې پرېښودی، مخکې قرآن تلاوت اوس یې پرېښودی. دی خو شاته تللی ده، د خبره خو پرېږده، د خبره خو په بله وادۍ کې ده. زمونږ خبره په مشرق کې روانه ده او دی په مغرب کې دی. 21,500 ورځې شوي، 21,500 ورځې. نو چغې یې کړه، یا ویلتا یا ویلتا، زما دپاره وایي تباهي ده. ملګرو ته یې ویې ولې وایي دا ټولې ورځې شوي 21,500 ما په دنیا کې تېرې کړي دي او که روزانه مې صرف یوه ګناه کړي که نه نو القى الله ب21,000 ذنب، زه به الله ته مخامخ کېږم او زما سره به 21,500 ګناهونه وي. دا ښه سړی روزانه یوه ګناه ده، بس یوه نافرماني ده، بیا هم دی الله ته مخامخ کېږي د 21,500 ګناهونو سره. نو فکیف وفي كل يوم عشرات الذنوب، او بیا چې روزانه ما بېشماره ګناهونه کړي.
سحر ځان له نافرمانیانې ماښام ځان له نافرمانیانې. نو ستا څه حال دی، څه سوچ دې دی الله ته چې مخامخ شي په دې دومره ګناهونو سره؟ نو ته به کامیاب شي؟ ته به د دې جواب وکړي، د دې صفایي به وکړي؟ څه صفایي به کوې تر الله وبخښي؟ څه ته به څه وایې؟ زه دا وایم چې کوم جواب ته قیامت کې ورکول غواړې چې هغه موږ ته هم ووایې. ته څه وایې الله ته؟ نن یې موږ ته ووایه چې بیا موږ هم دغه جواب ځان سره یاد ساتو. الله تا ته دا ووایي تا زما نافرماني کړې ده، ته ورته څه وایې؟ که چاته داسې جواب ښه ته کې معلوم وي او ځان سره یې ساتلی، موږ ته یې هم ووایه، موږ هم بیا یاد کړو. ته څه وایې الله ته چې تا ته دا وایي چې ته ما پیدا کړی وې خپلې بندګۍ له، ما دله نعمتونه در کړي ما دله هر څه در کړي، تا زه نه یم راضي کړی، ته ورته څه وایې؟ تا پلانې عبادت نه دی کړی، تا په دې سترګو باندې حرامو ته کتلي، تا په دې جو باندې حرام ویلي، تا په دې لاس باندې حرام اخیستي دي، ته په دې خپو باندې حرام ولتلی، ته څه وایې الله ته صفایي کې؟ دې ته وایي حساب کتاب د ځان سره. زه چې نن تاسو ته دا خبره د حساب کتاب کوم که نه، هغه دا خبره زه تاسو ته کوم. او دا الله موږ ته قرآن کې هم ویلي سورة الحشر کې، یا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. الله وی اے ایمان والو ویریږئ او هر نفس ته دا وګوري چې سبا له څه لیږلي دي. سبا قیامت دی، الله موږ ته قیامت را نږدې کړی. سبا ودې ګوري، دا ودې ګوري څه مطلب دی؟ حساب دې وکړي. موضوع زموږ د کروان ځان سره حساب کول، هر نفس ته حساب وکړي چې سبا له دې څه لیږلي دي. ځان سره کښېنه سوچ وکړي چې تا سبا له څه لیږلي دي. نو یو نصیحت زما تاسو ته اولنی دا دی، ځان سره حساب وکړئ. یو کال تیر شو. دویمه دا چې دا څه چې زما او ستا د سترګو لیدلي دي که نه، او دا څه چې زموږ د غوږونو اورېدلي دي، دا ټول فنا کېدونکي دي. ګورئ په دې مه دوکه کېږه. د دنیا کې دا یو کال چې موږ دنیا څه ولیده که نه، دا ټوله ختمېدو وله. څنګه چې دا کال ختم شو که نه، دقې شانې دنیا ختمېږي. هوښیار به پوه شي، کمعقل به پوه نه کړي که هغه ته تدبیر سپارې هم قرآن ختم کړي. الله رب العزت د دنیا مثال ذکر کړی دی په سورة یونس کې، حتی اذا اخذت الارض زخرفها وزینت وظن اهلها انهم قادرون علیها. الله وی باران راوورېږي او ځمکه مزیداره شي، تکه شنه شي، دنیا ښایسته شي، ځمکه بلکل مزیداره شي، او د دې ځمکې مالک، د دې فصل مالک سم خوشحاله چې وګوره ما سره دا فصل دی، او روزانه ځي او دې پټي ته ګوري او دې میوو ته ګوري. اتاها امرنا لیلا او نهارا فجعلناها حصیدا. د شپې د الله فیصله راشي یا د ورځې، مطلب سیلۍ پې راله، ګلی راله، طوفان راغی، بل څه عذاب راغی. الله وی فجعلناها حصیدا كأن لم تغن بالأمس. الله وی داسې زه دا فصل د دې ځمکې سره لیو کم که نه، لکه د سره چې دی پرون ونه په دې ځمکه باندې. دنیا دغه مثال دی. الله وی دا دنیا به یو ورځ داسې ختمه شي لکه د سره چې دا ونه. ولې موږ نه دي لیدلي؟ زموږ دا خپلوان چې تلي دنیا نه، زموږ دا ملګري داسې تلي لکه د سره چې دوی ونه. او دغه زموږ قصه ده ډېره ناشنا. دنیا کې چې اوسېږو ته به وایي چې موږ مرونه او چې مړه شو لکه موږ چې د سره ونه. ستاسو مشران، زما مشران ډېر پکې تلي دي دنیا. کله نه کله سړی سوچ کې شي چې دوی وو چېرته، موږ سره وو، او خو داسې تلي دي چې هر څه ختمه شي دغه دنیا ته. او دا راته وایم دغه شان به یوه ورځ موږ هم ځو.
او زمونږ کشران به هم دا سوچ کوي چې زمونږ دا مشران چېرته وو، چېرته داسې درس کې ناست وو، چېرته غټې غټې ویلې وي، هغوی هم مزدوریانې کولې د هغوی هم جایدادونه څوک یې نه یادوي. دا دنیا مثال ده، په دې مه دوکه کې څنګه چې دا کال ختم شو دقه شان دا دنیا ختمېدو واله ده. هوښیار سړی ته عبرت لري. دا دنیا نه ده، دا دنیا د دې نه داسې فایده واله لکه کشتۍ باندې چې سړی سور شي او په اوبو کې پرې روان وي، بس کشتۍ باندې دی ولې سور، کشتۍ کې ولې سور دی چې صرف پې دې ځان دې بلې غاړې ته ورسوي. بس د دنیا داسې استعمال که که نه چې ته پې صرف آخرت ته ورسې او ته کامیاب شوی. نو دا د اوسېدو ځای خو نه دی، نه د همیشه پاتې کېدو ځای دی، بلکې دا خبره خو موږ سره کافر او ملحد هم مني. ملحد چې هېڅ هم نه مني، خالق نه مني، الله نه مني، والعیاذ بالله، هغه هم دا مني چې مرګ به راځي. پاتې له مسلمان درېیمه خبره رشته، درېیم نصیحت هغه دا دی، یو کال ختمېده بل کال کې ننوته، تا ته دا وایي چې کوشش کوه چې څومره زر الله ته نږدې کېدی شي نږدې شه، یعنې دا وخت روان دی، دا چا ته ودرېږي نه، یعنې ډېر لرې نه ځو. تېر شوي هفته مونږ دلته بیان کړی، لکه پرون چې مونږ بیان کړی، 7 ورځې زما ستا د ژوند نه کمې شوي. بیا داسې هم نه ده چې خبره ختمه شوه، دا زمونږ دا یو کال او د ورځې او شپې سره د ګناهونو او د نیکیانو د الله خواله لاړ شي، او بیا به دا په کومه ورځ راښکاره کېږي دا هر څه چې هغې ته د قیامت ورځ ویلی کېږي. الله وایي ووضع الکتاب، عملنامه به کېښودی شي د هر انسان، په هغه عملنامه کې بیا دا پته لګي چې زموږ دا کال د کومو ګناهونو سره تېر شوی دی او د کومو نیکیانو سره. فترى المجرمين مشفقين مما فيه، مجرمان به چې کله د خپل عملنامه ویني الله وایي په یېره کې به شي. اوس دا ستا مرضي ده، که ته عملنامې د لیدو په وخت کې د یېرې حالات غواړي هم ستا په لاس کې دي، که د خوشحالۍ حالات غواړي هم دا ستا په لاس کې دي. بیا به چغې کې ما لهذا الکتاب، دی کتاب لسی چل دی یا الله، ولی کتاب لسی چل دی، کتاب خو څه نشته، تا به کیسه عجیبه ولیدو، همدغه ستا هغه کارونه دي که نه. وایي ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة، دی کتاب لسی چل دی، دی کتاب خو نه وړه خبره پرېښودې او نه غټه خبره پرېښودې، دا هغه شپې ورځې تېرېده دي، نه وړه خبره پاتې شوې ده نه ګټه پاتې شوې ده، هر څه دقه شان د الله سره پراته دي. نو چې موږ اوس دا عهد او عزم وکړو او په ښه خبره زړه ته واچو چې موږ به کوشش کوو چې دا روان کال الله ته ښه نږدې شو، چې زموږ د عملنامه موږ ته داسې میلاو شي چې موږ خوشحاله یو. او عبدالله بن عمر رضي الله عنهما وی اخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بمنكبي، زه ورځ ولاړم رسول صلی الله علیه وسلم راغی زما په دې اوږې داسې لاس کېښو، وی ما ته یې وی چې کن فی الدنیا کأنک غریب او عابر سبیل، په دنیا کې داسې ژوند تېرولی که یو سړی چې یو علاقې ته ناشنا تلی او یا په لاره تېرېدونکی مسافر یې لاروی. موږ خو لاروی داسې ده زموږ په شان، لاروی نوکار یې ښخې کړي هغه په دغه ځي کې، هغه خو دقه خبره کوي چې سبا تې ځو، روان یو یاره کله موږ عمرې له ځو که نه مکې ته مدینې ته یا په ملک کې اوږد سفر کوو، په لاره باندې کله خوب راشي هوټل کې ځان له داسې یو څو ګنټو لکې کمره ونیسو، کمره کله داسې چې بد حالې ډېرو خلکو پکې شپه کړي او د بازو صفایي نه، د څوک پکې دا وایي کمره صفا نه، بل ورته وایي ملک صاحب باید تیز وو. دا د لاروي ژوند دی.
که ما ته دنیا مبارک دا خبر وکړه که نه چې لږ څه اباد تیزو زموږ د هر څه برابر شي. خو موږ خو چې کومه کیسه روانه کړې ده نو د نوسو د کړوسو باس روان دي. موږ خو د 100-200 کالو کیسه روانه کړې ده. زمونږ امیدونه لکه هغه رسول صلی الله علیه وسلم چې د انسان هغه ژوند داسې جوړ کړو که نه، هغه حدیث په بعضو ملګرو ته یاد او بیا یوه کرښه د دې نه وویسته بهر ته. دا کومه نیټه چې ده د دې نه دا کرښه بهر ته وویسته او څه یې وویل دا څه دي؟ وي دا امیدونه دي. امیدونه زمونږ د هغه مرګ د نیټې نه هم اخوا اورېدلي دي. نو نصیحت د رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا کی ژوند داسې تېر کړه لکه ناشنا یا مسافر. وکان ابن عمر رضی الله عنهما یقول، عبدالله بن عمر به دا خبره کوله واذا امسیت فلا تنتظر الصباح، چې کله په تا باندې ماښام راشي نو د سحر انتظار مه کوه. واذا اصبحت فلا تنتظر المساء، او چې سحر د باندې راشي د ماښام انتظار مه کوه. یعنی دومره د ژوند یقین نشته او موږ کال پوره تېر شو. بيبي وخذ من صحتك لمرضك ومن حياتك لموتك. دا روغ صحت د بیماری راتلو پورې ته فایده واله او د دې ژوند نه د مرګ راتلو پورې فایده واله. بله مسله زه تاسو نه یو سوال کول غواړم او دا څلورمه خبره ده. زموږ نه یو کال لاړ، یو کال، او د دې یو کال حساب چې سړی وکړي که نه زه ورته وختي نه سوال چې حساب کوو ځان له تقریبا 9 ملیونه منټونه ته جوړېږي، یعنې څه د پاسه 15 لکه منټه، څه د پاسه 15 لکه منټه. او د زړه دا درز چې دی که نه، دا زړه چې درزېږي نو هسې ما هغه حساب وکړو چې زړه په دغه کې څومره درزېږي، په منټ کې، په سیکنډ کې، او داسې نو تقریبا 40 ملیونه پیرې ستا زړه درزېدلی دي. سوال وس دا دی زما تا نه، یعنې زموږ نه سره پاسه 1500 منټه تېرېږي که نه، 1500 لکه 1500 زره منټه، یعنې 15 لکه 15 لکه منټو کې تا به څو پیرې سبحان الله ویلي؟ دا ستا نه سوال دی. ځان له بیا حساب وکړه 15 لکه، دا خو ما تقریبي ووي، یعنې کمې زیاتې پکې راتلی شي. موږ به 15 لکه وایو. زه 15 لکه منټه کې تا څو پیرې سبحان الله ویلي؟ 15 لکه منټه کې تا د قرآن څو حروف ویلي دي؟ تو خو هسې دا حساب ولګوه که تا ته به د ځان پته ولګي چې ته په څومره اوبو کې. څو خبرې شو؟ 4. 15مه خبره دا واله د کال په دې انتها کې او په ابتدا کې دا یو کال چې تیر شو په دې کې په ډېرو خلکو باندې مصیبتونه راغلي دي که نه دي راغلي؟ مصیبتونه راغلي دي، قسمه قسم مصیبتونه، یا په عام مسلمانانو راغلي یا زموږ په خپلوانو باندې راغلي یا زموږ په ګاونډیانو، په چا غم راغلی، په چا درد راغلی، په چا بیماری راغلی، په چا فتنه راغلی ده، په بعضو ملکونو جنګونه راغلي دي. الله رب العزت دې د مسلمانانو د ملکونو حفاظت وکړي. ماشومان هم پکې یتیمانان شوي دي، زنانه پکې کونډې شوي دي. نو زه تا ته دا وایم که ته د غمونو نه الله ساتلی نو په مخه د الله شکر ادا کوه. یو کال تیر شو او تا الله د دغه مصیبتونو نه ساتلی نو د الله شکر ادا کوه. او که په دې کال کې به تاسې مصیبت راغلی او دنیا خو ځای د امتحانونو دی، راځي به امتحانونه مصیبتونه، نو بیا هم صبر کوه، شکر ادا کوه په دې چې په دې دنیا کې داسې ډېر خلک دي چې د هغوی مصیبت ستا دې نه غټ دی. زیات مصیبت یو سړی ما ته دا وایي چې زما کار نه، پیسې نه وي، پلانې دا وړې وړې مسلې دي. راځه ته هسپتال ته وځم، یو چکر ما ورته ووایو چې تا ته پته وي ته به څومره نعمتونو کې پروت یې. راځه ما ورته جیل ته ځو چکر لګو چې څومره خلک په جیل کې بند پراته دي، تا ته نعمتونو پته ولګي.
راځه زه ته هغه فقیرانو خواله بوځم چې هغه په لارو کوڅو کې پراته د اوسېدو ځای نشتي چې تا ته پته ولګي ته به څومره نعمتونه کې پروت دي. مه کوه دا خبرې چې زه داسې او زه دغه هېڅ هم نه هر وخت وایه الحمدلله هر وخت وایه الحمدلله. داسې وخت په موږ نه راځي چې موږ پکې د الله د نعمتونو نه وځو بهر ته. داسې وخت په موږ نه راځي. هر ټیم موږ د الله په نعمتونو کې څه یو د الله په نعمتونو کې ډوب یو. د هغې نه بعد بله خبره او دا ډېره اهمه ده ډېره اهمه. یو بل کال موږ شروع کو بسم الله پې ووی. هوښیار سړی هغه دی چې دې کال دپاره هغه سوچ کړی چې په دې کال کې به زه څه کوم. او زه تاسو ته دا وایم سوچ د دنیا مو کوئ سوچ د آخرت مو کوئ. اول سوچ د آخرت دی. دې روان کال کې زما اراده داسې ده مثال هسې زما دا اراده ده چې زه به د آخرنۍ 15 سپارې یادو مثال کال کې نه دی. زما اراده داسې ده چې د روان کال له زه حج کوم. زه لږې لږې پیسې ږدم چې زه حج وکړم. روان کال له زما داسې اراده ده چې زه یو کوی وباسم مسلمانانو لپاره. روان کال له زما دا اراده ده چې زه پلانې د دین کار وکړم زه پلانې د دین کار وکړم زه دا عبادت وکړم زه تهجد وکړم زه دومره وکړم زه دومره. دا د اوس نه یو خطه مخې ته کېده. ړنده کاته کې کار نه روانېږي چې کله زمونږ دا دینداري زه اکثر ملګرو ته وایم زمونږ دا دینداري هم ډېر عجیبه ده چې کله هم چروت برابري بیا دینداري کوو کله هم چروت برابري کله د دنیا نه مکمل فارغه یو د مزدورۍ نه د کاروبار نه د بچو نه د ښځې نه د مور پلار نه د ملګرو نه د چکرو نه د سفرو نه د دې هر څه نه چې کله زه فارغه شوم نو بیا ګورو به نه دا دینداري نه ده. دینداري دا ده چې زه د الله بندګي کوم که د دې په منځ کې زما دنیا ته نقصان میلاویږي زه به دنیا له لږ نقصان ورکوم خو دین له نقصان نه ورکوم. زما دا ټیم دا د پلاني عبادت دی. دې ټیم کې ملګری نه د ملګري نیکه کم راشي ګڼئ خو دا ټیم زما د الله دپاره دی. دا ټیم زما د الله دپاره دی. دې ټیم کې د بچو چې کومې مسلې دي هغه زه دې ټیم ته نه راولم هغه په بل ټیم کې. زما دنیوي کاروبارونه کارونه منډې مزدوریانې هغه زه په خپل وخت کې کوم. دا وخت صرف د الله دپاره دی. دې ته دینداري وایي. دې ته وایي د الله دپاره قرباني ورکول. او ګورو به چې کله موقع میلاو شوه دا خو ما ورته د ځان دپاره نه خوښوم د ځان دپاره لکه یو سړی دی په دې انتظار دی چې تا سره به هله ملاقات کوي چې کله هغه ته لکه په تا وري یو مسله راغله خلک راځي ستا تپوس کوي پلانې رانغی چې ستا نږدې ملګری دی هغه رانغی ستا تپوس له خلکو دې تپوس کوي ته ولې وایي زه به ګورم ته دا چل دې ته خوښې ته د بنده دا کیسه نه خوښې حالانکې ته هم بنده یې نو د الله سره څنګه دغه کوې دا معامله کوې چې زه به ګورم او چې ما ته ټیم میلاو شي نه یو خطه جوړه کړه چې زما دا طریقه ده زه به ماسوتن دا کوم ماسوتن به زه دا کوم یعنی زه به دا کوم د الله په توفیق سره الا بیمار شوې په سفر شوې کمزوری شوې جدا مسلې نور دا زما په خطه کې به یي چې زه به دا کار کوم سهار مانځنه به زما دا طریقه ده ماسپښین زما دا مازدیګر ده دنیا له خپل ټیم ورکړه آخرت له خپل ټیم ورکړه او که کله د آخرت ته ټیم د لاسه دنیا ته نقصان میلاویږي دا څه خبره نه ده خو که دنیا د لاسه د آخرت له نقصان ورکو که نه نو بیا ستا خپله برځي بیا به صرف ځان ملامته کې نه الله ملامته کولی شي نه پیغمبر نه عالم نه نور څوک ځان به ملامته کې یو دا زما تاسو ته نصیحت بل نصیحت او دا اخرنی ګر که نصیحتونه ډېر دي اخرنی هغه دا دی زه دا وایم یو کال تیر شو راځئ چې نور الله ته واپس شو د هغه دې دین ته واپس شو وبه نه شي داسې کیدای شي
چې موږ ته دا نوی کال د یو نوي امید سره شروع کړو، د یو نوي طریقې سره شروع کړو، نه کېږي؟ دا کال زه داسې شروع کوم چې ما نه به مونځ نه قضا کېږي، دا کال زه داسې شروع کوم چې زه به حرام نه خورم، زه دا کال دې شروع کوم چې زه به د خلکو حقوق ادا کوم، زه دا کال داسې شروع کوم چې زه به رب راضي کوم، زه دا کال دې شروع کوم چې زه به په هفته کې 2 روجې نفلي نیسم، که دغه نه وي زه به د میاشتې 3 ورځې روجې نیسم، زه دا کال دې شروع کوم چې زه به د الله په لار کې دومره مال لګوم، دا زما ټارګېټ دی، زه دا کال داسې شروع کوم چې زه به ګیره پرېږدم، زه دا کال دې شروع کوم چې زه دا نشه نوره پرېږدم، زه دا فحاشي ټیک ټاک سندرې په سندرو باندې ویډیوګانې جوړول دا زه پرېږدم. او که دې سره دې ژوند شروع کړو نو څه ښایسته کال به وي ستا که داسې روان او الله رب العزت خو هغه مهربان رب دی چې د هغه د در دروازه موږ ته هر وخت کولاوه ده. هسې یوې خبرې ته م سوچ کړی، زمونږ په علاقو کې که تاسو خیال کړی اکثر دا سپي ډېر ګرځي راګرځي، یو نیم سپی دی دروازې له به مخه راځي چې څه ورته ور واچي، اکثر د دې قصابي سره خوا کې پراته چې څه شی به راګزار کړي. دا په یو مثال وراخوي، نو کله دی ووایي نو ویې ټکوي ویې شړي، څه دلته پروت دی ګندګي دې جوړه کړې ده، دا هغه داسې لاړ شي وکړانچي او څه وخت بعد واپس راشي، چې واپس راشي هغه انسان، هغه مالک، قصابي، هغه چې دته وګوري زړه یې پوه شي به بیا ورته سره وایي دا صحیح ده، شی په کار یې وله ورکړي. دا د انسان معامله د سپي سره، سپی هغه پلیت ځناور، انسان هغه اشرف المخلوقات، خو دواړه دي مخلوق، ته به د خالق در له په مخه ورځې هلته به پروت یې هغه به تا وشړي، دا د الله د شان سره نه ښایي چې تا وشړي، د دې خبرې د سره څه امکان نشته ځکه چې دا د الله د شان سره نه ښایي. په دنیا کې چې عزتمن سړی که نه هغه د خپل عیب ګڼي چې زما در له زما دروازې له دې څوک راشي او هغه دې وشړلی شي، قدرمن خلک یې خپل عیب ګڼي، سپک نه یادو، نو بیا د رب العالمین شان به څنګه ته به هغه ته واپس کېږي، ته به هغه ته فریاد کې، ته به د هغه په مخ کې جړاګانې کې، هغه به تا وشړي. که کله یې وشړلې نو بیا به چل په ما وتا کېږي، بیا به زما ستا دا فریاد برابر نه وي، زما ستا دا واپس کېده به اخلاص پکې نه وي، ما تا به صحیح واپس شوي نه وي. دا نوی کال د یو نوي عزم او ارادې سره شروع کوي، دنیوي تخطیط پکې مو کوي، دا راته هم د ورور نصیحت. زموږ د پښتانه بې تخطیطه ژوند تېروي، هېڅ هدف نشته دوی، نه دنیوي نه اخروي. د کال هم سوچ وکړي چې دنیا کې ته څه کوې، زما دومره ټارګېټ دی، زه دومره پیسې جمع کول غواړم ځکه چې زه پې ګاډی الم، یا زه پې پلانې کار کوم، یا پې کور جوړوم، یا پې تجارت شروع کوم، ځان ته یو ټارګېټ کېده په دې چې دې کار کوو ته به کامیاب شي. خو دا چې داسې په ړنده کاته کې روان یې که نه، که ستا 40 کال هم تېر شو ته به دغه ړنده کاته کې روان یې. نو خیر د دنیا لپاره هم یو تخطیط کېده، خو چې د آخرت هغه د نه هېر نه شي. دا یو څو نصیحتونه په دې موقع باندې چې یو کال زموږ د ژوند نه کم شو، یو کال موږ الله ته نږدې شو، یو کال موږ ته مرګ را نږدې شو، یو کال موږ د آخرت سفر ته نږدې شو. دا ټولې خبرې مخې ته ساته. زموږ هغه سوال کوي هغه څه شی دی چې زیاتېږي کمیږي، نو جواب یې څه دی؟ وایي هغه څه شی دی چې زیاتېږي کمیږي. تاسو بیا کمزوري یې. عمر نه عمر چې زیاتېږي کمیږي، ته یې ته مه خوشحالېږي یو کال تېر، یو کال تېر شو کم شو، الله ته نږدې کېږي، حساب کتاب را روان دی، سوال را روان دی، تپوس به کي. الله رب العزت دا نوی کال د دې امت دپاره د خوشحالو او د ترقۍ کال وګرځوي، او الله رب العزت موږ له طاقت راکړي چې په دې کې الله راضي کړو،
او په ماضي کې چې زموږ نه څه ګناهونه شوي دي الله دې وبخي، زموږ نه څه کوتاهیانې شوي دي الله دې موږ ته معاف کړي، او الله رب العزت دې موږ د مرګه پورې په هغه لار وساتي په کومه لار باندې چې الله راضي کیږي. هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد.